د افغانستان د لوی امپراتور احمد شاه بابا پر ژوند روڼا. السلام علیکم، زه یم منظور احمد پوپل. دا وخت تاسو ګورئ ورلډ هیسټري، د نړۍ تاریخ. احمد شاه بابا د افغانستان هغه لوی او نومیالی ټولواک و چې افغان ولس یې خپل پلار ګڼي او د بابا ستر لقب یې ورکړی، او دا هغه لقب دی چې افغان ولس یې خپلو سترو مشرانو ته ورکوي چې د دې ولس د خلکو په زړو کې یې د پلارګلوۍ ځای موندلی. احمد شاه بابا په هرات ولایت کې زیږېدلی دی. د احمد شاه بابا مور په خټه الوکوزۍ او زرغونه نومېدل چې ډېره دلیره او معتبره ښځه وه، او تل به یې د هېواد په چارو کې خپل زوی احمد شاه بابا ته ګټورې مشورې ورکولې. د احمد شاه بابا پلار زمان خان نومېدی، نیکه یې دولت خان او ور نیکه یې سرمست خان نومېدی چې هغه بیا شیر خان زوی د خوزر خان لمسی او د صدو خان کړوسی و، او صدو خان د صدوزو د ټبر لومړی نیکه و چې د صدوزو طایفه ورته منسوبه وه، او د صدوزو طایفه بیا د پوپلزو یوه پښه ده. احمد شاه بابا تر پاچاهۍ در مخه پراته کډوال سوی و، او په 1180 کال د رجب په میاشت کې د ټولو قواو سره د فراه څخه کندهار ته راورسېدی، او سم د لاسه یې ولسي مشران راټول کړل او د هغو سره یې د هېواد د راتلونکي په باب مشورې پیل کړې. په دې لوی جرګې کې د ابدالیو او غلجو د مشرانو سربیره د بلوڅو، هزارو او قزلباشو مشران هم شامل وه. په دې جرګه کې ټولو په اتفاق فیصله وکړل چې د ایران د حکومت سره پر هر حال تعلق پرې کول پکار دي، ځکه چې ایرانیان او پښتانه یو پر بل حکومت نسي کولای، او په منځ کې یې فیصله وکړل چې ځان ته به یو پاچا ټاکي. خو د پښتنو په داسې قبیلو کې چې یو پر بل تن نه سره یږدي، نو د پاچا ټاکنه یې یو اسانه کار نه و، ځکه چې د هرې قبیلې مشرانو غوښتل چې زه مشر سم. په تېره بیا نور محمد خان علیزی، حاجي جمال خان برګزی، محبت خان پوپلزی، موسی خان ساکزی، نصرالله خان نورزی او د نورو قبیلو مشرانو پر ځانو باندې یو د بل پاچاهي او حکم نسوی منلی، ځکه چې 8 جرګې ناکامې سوي وې. په 9مه جرګه کې د پاچاهۍ خبرې تودې سوې. احمد خان هغسې چپ خوله ناست و. په دغه شور ماشور کې یو صابر شاه نومي ملنګ د جرګې منځ کې راودانګل، او د غنمو یو وږی یې د احمد خان په پګړۍ کې وټومبی، او ویې ویل دا ستا چوغه ده او ته د دوران باچا یې. او د غونډې تالار ته یې وویل د خدای دپاره نور جګړه مه کوئ او جرګې پرېږدئ. هغه و چې د صابر شاه ملنګ انتخاب د ټولو قبیلو مشرانو ومنئ، او په دې توګه احمد خان احمد شاه سو، او د 1940 کال د اکتوبر په میاشت کې د کندهار په ښار کې په 25 کلنۍ کې د پښتنو د پاچاهۍ پر تخت کښېنستی، او د افغانستان د باچا په حیث اعلان او وپېژندل سو. احمد شاه بابا په داسې وخت کې باچا سو چې د افغاني قبیلې د یووالي نقشه چې میرویس نیکه طرحه کړې وه نیمګړې پاته وه، او د هېواد په هره سیمه کې خانخاني وه، او د افغاني قبیلو ترمنځ د ملي او قومي وحدت پر شکېدو. او د احمد شاه بابا دا نیت و چې یو وار بیا ملي سیاسي وحدت رامنځته کړي او افغانستان بیا په ملي او سیاسي لحاظ سره یو موټی کړي. نو دې کار ټینګ پولادي عزم، روښانه فکر او معقول تدبیر ته اړتیا درلودل چې هغه د احمد شاه بابا په وجود کې یوازې سوي ول. نو دی د خپل ولس په خوی او بوی، دود او دستور هم ښه خبر و، نو ځکه یې د ولسي مشر په توګه باچاهي په لاس کې واخیستل، او دی د افغانستان لومړی باچا دی چې تاج یې پر سر نه ایښودی، لنګوټه یې تړل او چپنه یې اغوستل، او موزې یې په پښو کولې، او پر ځکه یې د خلکو دولتي چارو کې د ولس د مشرانو سره مشوره کول. او احمد شاه بابا د خپلې پاچاهۍ په لومړۍ ورځو کې د ادارې چارو د سمون په غرض په خپل نامه سکه ووهل چې د کینډۍ بیت پر لیکل سوی و. احمد شاه بابا په خپل ژوند کې د هېواد سیاسي یووالي هڅه وکړل چې کامیابه هم سول، او خپل په ژوند کې یې لویې او وړې جګړې وکړې، او په ټولو کې کامیابه سو، او د امپراتورۍ مډال او نوم یې هم خپل کړ. نو ځکه یې نن افغانان د بابا په نوم پیژني. دا چې احمد شاه بابا د هند د سفر څخه راوګرځېدی، ډېرو جنګو او سفرو ستړی کړی و، نو په لاره کې ناروغ سو،
او ډیر ضعیف سو. نو یې لویه جرګه راوغوښتل شهزاده تیمور یې خپل ولی عهد وټاکی. نو ناروغي یې سخته سوه او د توبې غره ته ولاړی چې بالا اخر احمدشاه بابا د جمعې په شپه د رجب میاشتې پر شلمه د 51 کلو په عمر سترګې له دې فاني نړۍ پټې کړې او ډیر ژر د هغه د مرګ خبر په ټول افغانستان کې خپور سو. د هغه جسد مبارک یې د توبې د غره څخه راوړی او د خرکې مبارکې ترڅنګ یې خاورو ته وسپاری. انا لله و انا الیه راجعون.